کې بیا ګورو. زه د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء د اقتصادي مرستیال په حیث قراردادي شرکت ته د پوره همکارۍ اطمینان ورکوم. ټول اړونده دولتي او حکومتي ادارې به د قراردادي شرکت سره د چارو په پرمخ بیولو کې پوره مرسته کوي. اوس به افغانستان له دې پاکې خاورې نه موږ تاسو ته تیل راوځي. مساحت د دې ځمکې چې قرارداد شوی ده له دې کمپنۍ سره CAPEIC کمپنۍ، د دې چینایي کمپنۍ سره چې قرارداد شوی، مساحت یې 4500 کیلومتره مربع. 4500 کیلومتره مربع ذخیره د تیلو تثبیت شده موږ او تاسو لرو. دا غیر د هغو ساحو نه چې هغه پاتې دي. The Amu Darya oil project is an important project of practical cooperation between China and Afghanistan. Over the past year, the relevant departments of Chinese and Afghanistan governments have implemented the high-level consensus between the two sides and made a lot of efforts to steadily restart the project.